अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाईन। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। लक़द मन्नल्लाहु अलल मुअमिनीन इज़ बअस फ़ीहिम रसूला आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। इन्नल्लाहा व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व आलिहि व बारिक व सल्लिम अलैहि। सलातन व सलामन अलैका या सय्यिदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यिदी या हबीबल्लाह। मुअज़्ज़ज़ व मुहतरम फजीलत मआब जनाब काबिल क़द्र व एहतराम हज़रत अल्लामा मौलाना व मौलवी क़ारी व हाफ़िज़ हुस्नुल मआब से दामत बरकातुहुम, जनाब फजीलत मआब बिरादर मुकर्रम व मुहतरम डॉक्टर इफ्तिखार अहमद साहब दामत बरकातुहुम और बिरादरी मुकर्रम व मुहतरम जनाब हज़रत अल्लामा मौलाना व मौलवी जनाब शौकत अली साहब दामत बरकातुहुमुल क़ुद्सिया, मेहमान गिरामी जनाब हाजीउल हरमैन शरीफैन जमशेद खान साहब दामत बरकातुहुम, दीगर काबिल क़द्र एहतराम हाज़िरीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह वल मिन्ना। चिद रबीउल अव्वल मियाश मुबारक शुरू शवी दा और तमाम इस्लामी मालिकों की बिलउमूम और ज़मुंगा पदे वतन अजीज़ पाकिस्तान की बिलखुसूस और ब्या ज़मुंग पदे सूबा की बिलखुसूस पहर यो कली की पहर खार की पहर महल्ला की पहर मस्जिद की दा महफिल द जिश्ती मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनावी। चिदानने मजलिस और महफिल दागी या वकड़ाई दा जनाब मौलाना से मुबारक ता रदी तमाम मुक्तदियानो मलगुरु रदी द कमेटी अराकीन तदी अल्लाह पाक द द्वारो जिहानो खुशाली वर मुअज़्ज़ज़ो द हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम दा महफल दागवी द आमद पहुशाले की जोड़वल दागवरे द सहाबे किराम सुन्नत जतासुता यो द्री खबर दरी पजिमन की कौम उम्मीद दे ची ज़मीन द पारे अल्लाह मशअल राह ओगर दे। पखवा ज़माना की यो डेर वी वली व आलिम तेर शवे दे
چې دا غنوم دی عمر بن حسین محدث اندلسی رحمت الله تعالی علیه. هغه یو کتاب لیکلی دی په عربی ژبه، دا غي نوم دی کتاب التنویر فی مولد البشیر النذیر صلی الله علیه وسلم. او پاغي کی دا روایت را نقل کړي دي چې جلیل القدر صحابي حضرت ابو درداء رضی الله تعالی عنہ د خپل حال بیانای. د مبارک فرمای انه مر مع النبي صلى الله عليه وسلم الى بيت عامر الانصاري رضي الله تعالى عنه. ما طرف تقوري الله مبارک وی اوزل حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک سره دا غوی مبارک په ملګرتیا کې د حضرت عامر انصاری رضی الله تعالی عنہ کور تلاړما. کله چې موږ د عامر انصاری رضی الله تعالی عنہ کور ته ورسېدو په دروازه داخل شو نو په دغه وخت کې حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک مدرید زمدرید داولی ودریدو اذ كان يعلم مدارج ولادته صلى الله عليه وسلم لأبنائه وعشيرته. پدغ وقت حضرت عامر انصاری رضی اللہ تعالی عنہ لگیا دے خپل بچی را جمع کړي دي، خپل د خاندان افراد را جمع کړي دي او هغوی ته د حضور علیه الصلاۃ والسلام مبارک دنیا ته دراتللو واقعات بیانوي. د حضور علیه السلام مبارک د ولادت کیسې ورته کوي چې حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک په مکه معظمه کې د بنی هاشم په قبیله کې د عبد المطلب سے پکور نه کې د عبد الله سے پکور کې او د بیبي آمنه رضی الله تعالی عنها په غیږ مبارکه کې د ربیع الاول په میاشت په عام الفیل کې د بیت الله شریف پچم گاون کی پا دولسم ربیع الاول د پیر پورز د سبع صادق پا وقت کی د حیعت د علماء پا نصف شل منٹو سلور بجی حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دنیا تا تشریف راوڑے د حضور علیہ السلام مبارک دراتلو سر ډیر برکات په عالم باندې خور شو. یو دا چې عبد المطلب سے پدیش په بیت الله شریف کې سار شوی خو چې کله سبع صادق وخت او وکاته نو بیت الله شریف د حضور علیہ السلام د کور طرف تر ټیټ شو او سجده ولګولا. پا بیت اللہ شریف کی چه سمر بوتان نصب و غپر مخی نسکور را پریوتا دا حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دا برکتا دا غمور مبارک چه دا خپل کور پا چار دیواری کی پا خپل کوٹا کی پا گوٹ کی ناستوا دا حضور علیہ السلام پا تشریف آوری سرا داغی پسترگو مبارکو کی دمر طاقت پیدا شو چی دا خپل کور دا چار دیواری دا خپل کوٹی دا گوٹ میں دا شام محلون پا خپل استرگو مبارکو دا پا دغش باندے چی دا مکی معظمی پخار کے سمر واشمان دنیا تراغلیو آغا طول اللہ ناری نا پیدا کریو یو پکی جنائی نوا داغی وجہ سوا چه دوی بکلا معصوم جنائی پیدا شوان دا عارو دا شرم دا وجن بیغ جوان دی خخولا یا بمرکا
اللہ دا نغست چپکم سحر زما محبوب علیہ السلام دنیا تردی اغخ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم دے پکم معصومت ظلم شی ندا اللہ نغخت دا دی وجنے اہل مکہ تا پدغ شپا پدغ ورس چی سمر معصومان پیدا شوی دیا غطول ناری نماشوانو دا دا حضور علیہ السلام مبارک برکات دارنگی دا ایران دا بادشاہ دا محل سورلس کنگری راو مرزی دی زلزل ورباندرات پا فارس کی زرکال اور بلو آتش کدا کی مجوسیان پتی چاپی رپراتو دا اور عبادت بے کھو دا محبوب علیہ السلام پا آمد سر آغا اور یخیو مرشو او بیاو تر قیامت بل بشی مجوسیان باورت عبادتو نکڑی دا مشرق مارغان مغرب تروان شو دا مغرب مشرق تروان شو کلچ خپلو کی ملو شو یو بلتے مبارکیان ورکی چی مبارک شد اللہ محبوب دنیا تجلو گو شو دا واقعات خپل اولاد تا خپل دا خاندان افراد تا بیانائی حضور علیہ السلام مبارک ذکر مخکلان ہو چکہ منگ ورلو دا دی مجلس خرابیگی اس بگڑ ورشی نو حضور علیہ السلام مبارک ورطا پخپل مدرد وقت مبارک ورطونی ہو اور حضرت ابو دردار رضی اللہ تعالیٰ ہو مدرد آغیم اوری بدغ دوران کی چکل دی دا میلاد شریف سر تورسو نو حضور علیہ السلام دا غین پس دا دی مجلس تراغے حضور علیہ السلام مبارک حضرت عامر رضی اللہ تعالیٰ ہو تسو فرمائل محبوب علیہ السلام ورط فرمائی اے عامر انسواری سے ان اللہ فتح لک ابواب الرحمتی یقینا اللہ تعالی جل جلالہ استاد پارا او استاد دی مجلس والا دا پارا دخل رحمت دروازی کلو کڑی دی تاسو چزما دا میلاد شریف محفل جو کرے لے نو داغی پا بدلکی اللہ رب الجلال پتاسو دخل رحمت دروازی کلو کلی دی بیاورت فرمائی والملائکت یستغفرون لگا ملائک لگیا دی نورانی مخلوق لگیا دے استاد پارا او استاد دی مجلس والا دا پارا دا اللہ تا حضور کی دا مغفرت واغان واری پا دیم یواد اکتفاؤنکا ورتے و فرمائل اے عامر انسواری سے من فعل فعلک نجا داتا چکم کار کڑے رے زما میلاد دی جوڑ کڑے رے خپلوان دی راجم کڑی دی بچی دی راجم کڑی دی پکور کی دی جشنی میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم جوڑ کڑے رے اے عامر انسواری سے من فعل فعلکا چاچ استاغن کارک استاغن عملیک ستا پا اتباع کی چاچا سے محفل دا میلاد جوڑ کر نجا نو اغی نجات بیامند نجات بیامند یعنی دا دنیا دا سختو تکلیفوننا دا زنکدن دا سختونا دا قبر دا عذابوننا دا محشر دا سختونا دارنگ دا دوزخ دا عذابنا دا پولیسورات دا سختینا چی دے طولو کی انسان کامیاب شی اللہ جنت تبوزی پا خبر ہو دا حضور علیہ السلام مبارک خڑیر برکات چی داغی ذکر جمیل کی گی دا اللہ رحمتون بولی نوریک ذکر داغی مبارک برکات خود پخوان آروان چی نور قومون تے برکت رسیگی نخبر امت تبے ولی نرسیگی تاسو کو گو رئی جلال الدین سیوطی رحمت اللہ تعالی لے الخصائص القبرہ کی علامہ اسماعیل حقی رحمت اللہ لے پر تفسیر روح البیان
او علامہ ابو نعیم رحمت اللہ علیہ چلوی محدث تیر شویرے اغد حدیث پا مشہور کتاب خلیت الاولیاء کی دا روایت را نقل کرے رے چید موسیٰ علیہ السلام پا قوم کی او سڑے ہو 200 کالے گناہ نکڑیو دادا 200 کالو گناہگار وفات شو دا قوم خلقو پزید دی چاغل غسل ورکڑے وی اغت کفن اچولے وی اغلے دا جنازی انتظام کڑے وی اغلے دا قبر انتظام کڑے وی لیکن دا دیسی زنو پزے باندی اغت پخ پکی پڑے واچو پلارو کسو کی راخ کر او بیادے و عاملاری پغاڑے و ڈیران و پاغ ڈیران باندی و غلو خلق پلا ربانت لرات خوچ دے بے اولی دوئی بے یا اللہ شکر دے دلوی مصیبت نخلاص شو دد پا مرگ باند خلق شکری ادا کری لیکن دا خود خلق نظری وا دی بل طرف تا گورا اللہ رب الجلال موسیٰ علیہ السلام تا وحی نازل کا اے زما خوگا پیغمبرا اے موسیٰ علیہ السلام استاد قوم خلق زما یو بند پڑیران بند گوزولی دی دغان سر یوسو کسان بوزا داغوی پلا سنو باندی دا ڈیران نراو باسا داغوی پلا سنو ورلد غسل انتظامو کا داغوی پلا سنو ورلد قبر انتظامو کا پخ پلا ور باندی جنازو کا او پخ پلو مبارک لا سنو دا نبوت قبر تکوز کلا دمرا گن تعداد کی پمین محبت را جمع شوی سبحان اللہ دیرو کم خلقوے طول پمین وائی سبحان اللہ گورئی موسیٰ علیہ السلام دا اللہ دا حکم کامل فرمائی زان سر یوسو کسان راولی داغی پلا سنو باندے دا ڈیران نرا بہر کئی او بیا داغی پلا سنو ورلد غسل انتظام کئی داغی پلا سنو ورطا کفن چئی داغی پلا سنو ورلد قبر تیاری پخپل پی مبارک جناز کئی دا جنازین پس پخپل مبارک اللہ سنو دا نبوت و رسالت قبر تکوزوی کلچ موسیٰ علیہ السلام مبارک دد تجہیز و تکفین و تدفین نفارق شو اللہ تعرش کی الہا دا سڑے خطا تم خمالو ما تم خمالو زما دا قوم بیل بیل فرد خمالو چی 200 کالے گناہو نکڑیو و یا اللہ پد کی سخو بیوا چی زما دا نبوت پلا سنو در آبان قبر تکوز کر اللہ رب الجلال ورطو فرمائے اے موسیٰ علیہ السلام دا خبر پخپل زی سیدہ چی دا 200 کال گناہ نکڑیو الا انہو کان کل ما نشرت توراتا مگر دا چی کلبم دا تورات شریف راواس تورات شریف بے کلو کو ونظر الى اسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم تورات شریف کے بے زماد محبوب علیہ السلام نم مبارک کلی دو تورات شریف کے بے دا حضور علیہ السلام پا نم چکل نظر اولگی دو نو دا بدری کارکول ما ولدا بدری کارون پیوس کی دری انعام ورکلو دا بسکول دری کارون بے کول ما ولدا غی پیوس کی دری انعام ورکلو اس اللہ رب الجلال حضرت موسیٰ علیہ السلام مبارک تا غدری اعمال ابد بخائی او غدری انعام مورتخائی اول نمبر چی دبکم دری کارونا کول داغین اول نمبر کار بیدا کو چی تورات شریف بے کلو کو زماد محبوب علیہ السلام پنم مبارک بے نظر اولگی دو قبلہو ندب پخپل شنبان اخکل کو دا حضور علیہ السلام نم مبارک بے پخپل شنبان اخکل
دویم نمبر کار داو چې د حضور علیہ الصلوۃ والسلام هغه مبارک چې په تورات کې لیکل شوی و د تورات شریف روچت او بیا به د خپل سترګو د پاسه د نبی علیہ السلام مبارک لګولو ووضعه على عينيه د محبوب علیہ السلام مبارک به د خپل سترګو د پاسه کې هوله دریم عمل داو وصلى عليه زما په محبوب علیہ السلام مبارک باندې به درود شریف موي نو دا درې کارونه به کول یو به د حضور علیہ السلام نوم مبارک کول ک دیم به د خپل سترګو د پاسه ولګاو او دریم دا چې درود شریف به ور باندې وي دا درې کارونه به کول اے موسی علیہ السلام ما ولدري انعام ورك اول انعام ولدا ورك فشكرت له ګور ټول دنیا لګیا د زما شکریا ادا کړي چې زما د محبوب سره مینا کول نو ما د شکریا ادا کا اول انعام دا ورک چې ما د شکریا ادا دویم نمبر انعام ورلدا ورکو وغفرت ذنوبه هغه د 200 کالو د ټول مر ګناهونه من ورته بخل او دریم انعام ولدا ورکو وزوجته 70 حورا دا او یا هران سره ورل په جنت کې وادم کړي دي اعلی حضرت رحمت الله تعالی علیہ فرمائے وہی تعظیم جس نے کی ہے محمد کے نام کی تعظیم جس نے کی ہے محمد کے نام کی خالق نے ان پہ آتش دوزخ حرام کی چاند د حضور علیہ السلام د مبارک ادب او تعظیم کړي دي الله رب الجلال پاغ باندې اور د جهنم حرام ګرځولې دي نګور د حضور علیہ السلام مبارک برکات دا د پخوانه غره را روان نو چې د نور پیغمبرانو امتیانو ته خیر او برکت ملاويږي د حضور علیہ السلام خپل امت ته څومره برکت ملاويږي په خبره ورسېږي دا غي د پاره تاسو ته یو خبره کوم ان شاء الله بیا د تنات شریف وایم د حضور علیہ السلام یو جلیل القدر صحابی دی حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ نے دے مبارک فرمائی وی زما په دې سبزو کې د کدو سره ډېر ورانه کدو می ډېر بدیش چا بچ نوم د کدو واغسته ما باندې بدی لګي وی او ذل رات حضور علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایل چې اے انس د مدینه منورې په بازار کې هغه فلانه درزی دے ټیلر ماسٹر دے اغمال دعوت را کڑے دے ڈوڑی کڑی دا خو لیکن زیواد یمتبرا سرزی ما سر با آغد درزی پا گور کی ڈوڑی خوری وی ما دا حضور علیہ السلام مبارک دعوت قبول گزور سر روان شما کلچ دا میزبان کور تلاڑو میزبان ڈوڑی روڑا د حضور علیہ السلام مبارک مخته کی خدا یو غټه کاسه روړه پاغه کی سالنو خو پاغه کی چماو کتن درې سيزونه پکې پراتو پاغه کاسه کی یو شوروا وا دیم نمبر پکې ترشیش وی غوخه پرتاوا او دریم نمبر پکې کلو مبارک بکری پرتی وی وی ماوی چیرا د ګورم چې په دې درې واړو سيزونو کې حضور علیہ السلام مبارک د کوم سیس سره ډېر مینا کوي وی ما په خپل سترګو باندې وکات چې حضور علیہ السلام د ډوډۍ نن وړای نیمکا
وشکولا نو بیا بے پدی کا سکد کدو ڈکری پس گرزولا وی ما تا پتا لگے دا چی دا کدو شریف دا حضور علیہ السلام خوخ دے زان میں دیر ملامت کر چی کدو خود محبوب علیہ السلام خوخ دے و زمان بدیشی نو دا کلکی دیشی چی یو سزدی دا محبوب خوخ دا محب دی بدیشی بزان دیر ملامت کر دے مبارک فرمائی واللہ زباد پا اللہ رب الجلال بان قسمی احب الضباء بعد یوم ایذن دا دیور دن رستما تر مرگ پوری دا کدوسر محبت پیدا کر وی ماوی چی دا محبوب میں ورسر محبت شتاو زمانی ورسر نئی نو بیازا دا محبت داوی سنگ کوما وی دا محبوب علیہ السلام مبارک دا نسبت دا وجنا آغا ناخوخ سستر مرگ ماتا خوخ کرزید اس دا یو دلی ملمانا رال دا نس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ دستر خوان را واخص ملمنو تے مخکی واچو چکلے ڈوڑی پکی خود ملمنو ڈوڑی اخورا دیو سورت دے استعمال پا وجہ او پا دغ وقت کی دا ملمنو دا ڈوڑی دا خوراک پا وجہ چکم ساس کی پاغا دا ترکاری او دا سالن پا رومال بانے پا دسترخوان بانے پیشو نو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا دید ڈوڑی دا خوراک نا پس رومال راغن کو دسترخوان راغن کو او خپل خادم لیور کو ویدا یوسا او پتنور کی اور پلید ویدا پا اور کی ورور زوار خادم آغا رومال راواغس او آغا یورو پتنور کی چی اور بلیدو پاغی کی واجو لگ سات پس ورطا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی اے زما خادم لارشا اس آغا رومال پتنور نراواخلا ملمانہ حیران شو تنور کی اور بلیگی دور کی رومال گزار کرے دا خادم پلاس نو دا اور خدا طبیعت دے عادت دے چاگا سیزل گئی آغا رومال بی رئی رشوی وی بس پتی دلی وی او دے ورطا فرمائی چی ورشا رومال راوالا لیکن چکلا آغا خادم لارو او لاس ورخت کونو آغا رومال روست اور رومال سیزلے نو بلکہ بغیر دا اوبون و بغیر دا صابون نے پاک صاف گردولے کلچ خادم رومال روڑو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے ورکو ملمانہ حیران شو تپوست کی جی دا اور خدا عادت دے و طبیعت دے چی سیزل کئی خستا رومال نسیزو پا دی رومال کے سکمال دے سخو بیدا حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ ورل جواب ورکائی اے زمان ملمنو دا پا دی رومال کے خپل سکمال نشتا دا تاسو چسو کاتو کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یمسح به وجہا حضور علیہ السلام مبارک بدی رومال سرخ پل مخ مبارک مسکو دا رومال دا حضور علیہ السلام دا مخ مبارک سر لگی دلے وے دا خود دنیا اور دے چی دا آخرت اورم ورتسویلے نشی نقصان نور کی بلکہ فیدہ والا ورکی زمان دا پختو یو شیر دے وی نسبت دے ورسر اللہ زبن لری قائمہ نسبت دے ورسر اللہ زبن لری قائمہ واللہ تپعور سوزر مالی محمدی وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین درود شریف ہوئے